السلام عليكم، ويلكم باك تو ماي يوتيوب شانل شازي فلوج اند ماي نيو فيديو. هلكو سينغاي تيك تاك بخير وخيرات خوبا يي ما دفتا داس کرو جي پرونو راس کو چکم دے ډیر زیات بيزي وا تاسو ته پتا ولوگ مم کتلي وي چتليو يو زه خو لوکيشن خو خو فود او مړه بس سر سي بیکار بیکار بس پرګ دي هل دي ویلو نه دي زه خل نه او لیټ هم راغلم د شپې نو نن دا ولوگ چکم دے زکه مالټ شروع کو اوسار خو چکم دے منځ دل لاړم چې منځ می څنګه کو ډایرکټ جیم ته لاړم جیم داسو سم بیګارو ولوگ مم نو شروع کړي سهار نه جیم نه نو ما ویل زه خیر دي نن خو می دا ولوگ بي خيړو ايديا ونه چې زب جوړم خو بیا ما ویل کیو نه یار فری بیٹھے ته بس لوگو کې ولوگ بنای ته سري خبرې وکړو نو یار دن لیټ پاسې دم یو بجاو چې پاسې دم نشته نو کړ به ډایرکټ بیا ګرمي روټه وکړه مې روټه می چوکړه لیکن است موبایل می یوز کو امیزان هم نه فرش کړي کپڑے می نه بدلې کړي شروع اتم پټوتا او ولوگ می شروع کړه هغه ماما ګوري نه نه روان دي غواله غي وړي او مونږ یو چې خوشاله روزګار ګرځو یار دا څه کار دی کنه چې زموږ دي کورونه کې اوسو شاعران پیدا شوی دورانه شاعری کې یار ما نن وختي ویډیو کته مال خو ځایم په خېټه کې درکو مال خو بيخي دا کلمی خو زولې دا په ګردو را لړکو خلک په زړه دړکې ګمالې په ګردو دړکو ورن نمبر بس يم کدا څه شاعری مبل زلو کا کدا څه شاعری مبل زلو کا ولله چولټه پراس ورنه کوم یو جواز شاعر شوی دی تا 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 یاوی یو کمال شاعر شوی دی چوکرا او بل پهلوان شاعر شوی دی خو دې مړو شو دا شاعری بس وګدا چې کستا سپرنګ کې ته څو مال دي شاعری نظر و شولو خو دې رسول تو ګوري دا شاعری پرې دی سبل څه کارونه کوي تاسو شاعری شروع کړی دا بي خموزه خو مړه جسم دي کنه بس ما خو بلوک کل ما بلوک کل ما ویل رو را دا څه کار دی کنه چې دا شاعری ما نه شي برداشت کړي تاسو چې کومه غمجنه شاعری کوي کنه دا ما نه شي برداشت کړي ما بلوک کل اچھا تو خبره به دا کوله چې په یوټیوب باندې راته پیل ځل 3 ډالر پیسې راته ان راته شو 3 ډالر واو ان بیلیویبل په پیل ځل نه مالایف کې مطلب فرست انکم ای هی زبا هغه پورې پیسې نه رو باسه مګر چې څو پورې ودی کې خلاص مستړی شو لکه به داسې واړو ما وای کنه هغه پورې پیسې نه رو باسم چې څو پورې سر سمې ډېری ورکې نه جمع شوی او ځان لمبه فرست اف ال ویلې مې دي فرست ګاډه په پیسات اخله مګر خو بسره الحمدلله خپل څخه خسته ګاډه در سره خو نه په خپل پیسو باندې د پلور پیسو باندې بالکل په خپل پیسو باندې ماشا الله ګاډه ځات اخله او بزابه تاسو سپورټ کوی ما ستاسو په بدولت بیا هم داسې خوښ نشم غږیږي چې تاسو زما ویډیو نه ګورئ زما ویډیو ته لایک کوئ زما چینل نه سبسکرایب کوئ نو داسې خوښ نشم غږیږي خو بس اوس پورې چې زما یوټیوب چینل نه وی سبسکرایب کړي نو سبسکرایب کی زر ترزا او مخکې شیر کړئ مخکې شیر کړئ تاسو زما یوټیوب چینل مخکې شیر کړئ زما تاسو ډیر ډیر دعا کوم او ما تاسو سره وعده کړی دا چې یوټیوب کې کلم زما مخکې شوم کړم او سم ډیر پکې مخکې شوم تاسو ټول له بازار شین کې په دونیم دوه نیم لګوري به یو کسل جوړالم وا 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 ټول شاباسه راکې شابه بس دونه چې مخکې شم کنه اوه هاي ازان نه کیږي دا ویډیو بندم بیا وروسته غپ لګو ان شاء الله زه ځم لام بم کپڑے مپڑے بندم او بیا تاسو سره غپ لګو ازان هم کیږي خدا خبره کول ډی زوري دماغ خو باخوال د خلکو د کمنټ سو چکم دی کنه ډیر زیات ریسپیکټ کول ما په ویډیو م جوړول خو اوس بیخي دی کمنټ نه مزه ما زړه دور تور شو اوس یو جری د په جواد هم کمنټ کړی دی وی جواد پلیز مال وی ویډیو جوړه کو زمان هم پکې والا یا الله داسې جنکه تبا کی یا الله داسې جنکه برباد کی یا الله داسې جنکه داسې کی کنه داسې میړه ولا ور کی چې ګوري او جاړي ورته خدای او رسول ته ګوري داسې دې ته تاسو شاعری وایي دې خو قسم په خدای چې مال په پیپړو کې دړکړې دي جنې الله دې تبا کا سونه مې معنی نه مېر شو صبر کا وخت راته اله او اله الله ماته دارې تو کمنټ کی داسې کمنټ نه زګورم نه اله ماته خو لږه شکرې دا کمنټ وګړه اے خدای او رسول ته ګوري خدای او رسول ته ګوري دا دا تاسو څه کوي کس کس تر ګوري او بس صرف مال شاعری وکا شاعری بس وګدا چې کیدا خو شاعری نه دی مر پورې خاندي شاعری څنګه کړي وا او د ضرورم پکې نه سي پهلوان ام ځان غمجن جوړ کړی وی رومالو او وی لا مې کتلې نه چوي ما ول چخ کوله دې کس دې مړ مړ شي مړ خوده ام بي خو با سره که بس پړ پرې د زموږ پهلوان دي صورت ویلې نه شو شرمنده يم داسې خلکو باندې چې زما خاندان کې دي عبادو ته پکې سي ته پکې شاعر نه شاعر ته په باره کې څه وي نه نه جواد چې کوم شاعری کړه تی فېني دوه وخت ویل وسه جواد ډیر غټ فېني ما سبل ته ورکن و ابدماشه خو ولا زه ابدماشه خو کوم ورور ځکه چې تاسو زه په دې بدماش باندې بالکل داسې کوم کنه بس ما دې نه بای کاټو کو اچھا تو ویلکم بیک یار کپڑے می بدلې کې و ملم بل ځان می فریش را فریش کو دا مخ می لګو وینځلو تازه تازه شوم اوس داسې چې لمبا سر وګې شوم دې سر وسه کې لمبا سر خلکو کې کې یار اب هم کیا کرے خلک کې روجو کې وینر ته زو دل ته زو او ته زو علی منیر ته مزي روجو کې خلک چې تاسو لمبا ستړي شي لا وګې شي نورم نو دا کارونه مکه وي روزه کې خپل عبادت کوي کو عبادت نه وي بس غیبت او دې شي زنه کلارې کې اوځي ودې کېږي خپار هم روره بل کار ما کوي خو روزي یار ډیر زیات فیورټ من ته زما کند روزي حد دي حد روزه من خو اچھا بس جو به نه او گښې وي ما او ګورما بلال ګورما لاس او ګورما چې نن سره بازار ته بوزم
وزان له سوالم یار خدا خوراک ته پاره ما نه دایټ می بیخی خراب شوی دی دونه جمرا لوس خون دونه خاص نه راکی پتل نه کی خوراک می ځان ته بکواس شروع کړی دی که څه خو بس چلو الله خیر کرے گا راځي زو بازار ته سنه سوق وختي راځو وختي راستو بسم دل ناس ته مور می ټیک ټاک او چکل دی ویډیو را لته دا خو می بلاک کورو را دستی می بلاک کو دا په کې شاعری کوي او دا جواد خان نن شاعر جوړ شوی دی او دا او دا ګور زړایا صحیح او دا جینه دی خو دې خود اورانه کی په دی ویډیو کې تر بیا مې چې کم کسان په دی کمنټ کې ورته مال شاعری ویډیو جوړه په دې نه خو چې دا غول کړي وي خبابې ولنه مخې لا سم ولنه او دا سی ویډیو کانی کالج سکول ته تللی سکول ټیک ټاکر دی کنه دی سکول کې خپان استی ته به چې خدای پاک څه چلته سره سو واقع شوی دا تاسو څه شوی دی ورته مو سره شیر کا کړه ورته ونی تا تاسو څه شوی دی بګی ته خو لا ته خو لا ته خو لا ما مجید خو ټی عمرای ته بیا بروکن شوی مونږ نه ولا پکې دا مو عبارت له خوس نشته چرته ته نه ورته کوی چې هغه نشته هغه جری دی خو دې زړه ران شي چې دین پریخه خو دې خون ران نشه دا تاسو ولي پریخه مولا په شعرونو په غول بګی ته سره څه شوی دی جواد نه ولاړ دی نه پوجي کټینګ هم کړی دوباره انګریس تصویر وړه خو سپین سپین یار سپین چمړی وا خو دغه ستاسو کاری ای خو چې سلام گنجي کې خخ کاری دوه ته ګوګل کې انګریس تصویر را واړو نو اوکې چې دغه غستو واړه کنو ما دې داسې کاری ضرورا حلیمان ورته زه ګوګل تصویر واړو کړی او کس له ها او لا په ټیک ټاک پری دی بس بیا برور ہے بیا بھارنگا سرک میں گھڑا والاڑی پوشوی کنا او تدا سی شہری بل زلونے کے خواہ پوشوی کنا تار تو ممیل چپل ہوتی ہو گورا چپلی تو لی سری چپلی را چیز چپلی سی کا شہری کیا چپلی مرا والا زان لگیا پوشوی گام بکلا والا کنا دا مجنون دو فیلی دا دې موږ درمانې خپه کیږو جواد منډه ویډیو شو ولې داسې ویډیو ته ولې ځان خرابې وروره دا په دې شاعرې ته خو بيخي اشک دړې شوې دا ته پتا ته ته شي شي کی دا دې ودا کار دبليو دبليو فورم سو دبليو فور سره جی ویټ نو دبليو سره جی دبليو نو سره جی واچ ها دبليو فور واچ اسې مکه وکنه وروره ته خو لا وړو کې ما جواد جواد منډه روډ نه وره خو بوي کې کنه نه نه زما خبره وره نه نه قسم غلطه خبره غلطه خبره نه کوم دا بشمان ضرور ہے دا وڑو وڑا لکان تو خو عاشق دړې مو ته پتا عشق می فعل ہے کان تا خو جوړ دی جوړ دی تا خو وڑو وڑا دا ګول دی دا وڑو وڑو ګول دی رو دا خو دا به ډاکټرانی خشته خشته انجینران مې دا به روټو وړي جواد سو جواد خبره کې ما خبره وره جوادا وجوادا ډیر دی خپه کړی رورا ډیر میړه خپه دی ډیر خپه یم ورورا الله دې خوشاله وې دې پټه پکا تا دا ویډیو باندې کولا ویلوګي جوړ اے دا شری ډیلیټ کا زما مقصد یار دا شکارو شی بس ځان مې سنا سره ورول خورا دا تا دا کس مې سره بدلو دی خو مزګار دې ما په یار مزګار خېلی دا ځان سره بوتلو مزګار ته چې دوه ویډیو غانې جوړې مان صرف دوه ویډیو غانې پوسټ کړو یار دې دې پر جوړوم تاسو پر خینې شنو تیمګ ورزا تو نه دیک نو رضو کوړه او تا خورا کوم یا رو گیم ډیر زیات څه بیا کپلا کو سر خو می مړک او ځان نه رمندو شو خوراک بیم کولو ځان نه رمندو شو بس بیا راغلم ډایرکټ می منځو کور خم درې لمنځ می مکو او خېټه می مړک اوس د سکار دې چې بس زبون د نن لوګ چې کم دی کنه بس دوم د دې زی پورې وزه کچې نن ورځ لگا ګډه وډه بخیر دې دا لوګ بخیر دې انټرېسټینګ بای کب شپ بتا سینجر کړي او چې چا شازی ولوګ نیمه سبسکرایب کړي نو سبسکرایب کړي او مخه شیر کړي الله پامان ٹاٹا بائے بائے خپل ځان ډیر ډیر خیال ساتي خو دې مراته ژوندۍ تر الله پامان.